که چیرې مو د خاص اندام یعنې کوتک څخه سپینې څاڅکي اوبه راوځي چې دا اوبه عموما د سهار په وخت کې یا کله چې ستاسو بدن راوپرېږي، خاص اندام راوپرېږي، د راپرېدلو وروسته دغه څاڅکي راوځي. تاسو لیدلې نه وي او خپلې جامې ووینئ چې یا په جامو باندې داغ وي، نو تاسو پوه شئ چې زما څخه بیا هم د خاص اندام څخه د څاڅکي راوتلي دي. د مخنیوي لپاره یوه ګټوره طریقه تاسو ته ښیم. مخکې له دې چې دا طریقه تاسو ته وښیم، یوه وړه غوندې یادونه کوو که تر اوسه مو زموږ یوټیوب چینل نه وي چینل درسره سبسکرایب کړئ، دې په څنګ کې بیل بټن ووهئ تر څو په بیا فعال باندې کلیک وکړئ، زموږ هره ګټوره ویډیو ته ټول اول تاسو ته در ورسیږي. بې شرمه چاته ویلی نه شئ او ورځ په ورځ مو دا ستونزه ډېرېږي، نو د دې زبردستې طریقې په واسطه کولی شئ مخنیوی وکړئ. راځئ چې طریقه درته وښیم. یوه کشو غشات او 5 دانې د زعفران، 3 دانې وچ خرما او 1 ګیلاس شیدې. جوړولو طریقه: لومړی شیدې په اور کېږدئ، جوش یې کړئ، بیا دې ته 3 وچې خرما ور واچوئ، کاشوغ په واسطه میکس کړئ، بیا دې ورڅخه لرې کړئ، 5 برخې ورته زعفران واچوئ، دا هم ښې ورسره میکس کړئ. د دې نه وروسته شیدې یخې کړئ، بیا یوه کاشوغه ورسره شات یا عسل چې ځینې خلک ورته ګبین وایي دا هم ور واچوئ، ټول ښه میکس کړئ او مخلوط یې کړئ. بیا دغه طریقه د سهار د ډوډۍ څخه مخکې دغه شیدې څښئ. دې طریقې ته تر 1 هفتې پورې دوام ورکړئ. انشاءالله د خاص اندام څخه د کوترې یا څاڅکي تلل به مو مخنیوی وشي. هیله کوم چې ویډیو مو خوښه وي، که خوښه مې لایک کړئ، دا ویډیو هم درسره شیر کړئ. د ویډیو